شو آزادی نشتا رهبر هغه ښکلا د هر منبر علامه شیخ غلام حضرت علامه شیخ غلام حضرت نبی غاوړ دی اجل نبی غاوړ دی اجل شو آزادی نشتا رهبر هغه ښکلا د هر منبر علامه شیخ غلام حضرت علامه شیخ غلام حضرت نبی غاوړ دی اجل نبی غاوړ دی اجل گران شیخ صاحب نبی غگران د دین اسلام ترجمان رب دی قبول کړ شهادت په دفاع کې د سپین قرآن او د باطل مخت خطر شو آزادی نشتا رهبر هغه ښکلا د هر منبر علامه شیخ غلام حضرت علامه شیخ غلام حضرت نبی غاوړ دی اجل نبی غاوړ دی اجل و د احناف ستر سالار هم د هر چا د زړه قرار ورته په ډار و خوارج ترنا پوتیخت هر اغیار ټول شاگردان و په ژړا ستدیدن ولر او بر شو آزادی نشتا رهبر هغه ښکلا د هر منبر علامه شیخ غلام حضرت علامه شیخ غلام حضرت نبی غاوړ دی اجل نبی غاوړ دی اجل گران محمد حضرت خواجہ و دا علوم سرچینا ظالم اغیار کړلو شهید د خدای د دین و سرمایا ربات ورکړ خپل لقا او کړه او به په کوثر شو آزادی نشتا رهبر هغه ښکلا د هر منبر علامه شیخ غلام حضرت علامه شیخ غلام حضرت نبی غاوړ دی اجل نبی غاوړ دی اجل خدای ور نصیب کړو شهادت د ابدي ژوندون عزت گران شیخ صاحب فضل نعمان پابدي شولو رخصت شد جمعه پورز شهید ورځ و دوهم د اختر شو آزادی نشتا رهبر هغه ښکلا د هر منبر علامه شیخ غلام حضرت علامه شیخ غلام حضرت نبی غاوړ دی اجل نبی غاوړ دی اجل د چراغان و د اسلام د مقدس سپین نظام پخپل ازمون کې بریالي ولاړل حضور ته د سبحان چې ولوستور د سما په ښایسته و هر محفل
شو آزادی نشتا رهبر هغه ښکلا د هر منبر علامه شیخ غلام حضرت علامه شیخ غلام حضرت نبی غاوړ دی اجل نبی غاوړ دی اجل الحافظ لعل الرحمن د خپل والد غم کی پریشان ملشی رحمت فاروق تل په اور کی سوځد هجران مشفق لیکلی دی داستان پوش ترتیب او هنر شو آزادی نشتا رهبر هغه ښکلا د هر منبر علامه شیخ غلام حضرت علامه شیخ غلام حضرت نبی غاوړ دی اجل ډیر درنو او قدرمن اوریدونکو د شي تنو فرمایش کړی الحافظ لعل الرحمن الحنفی مولا شیر احمد فاروقی مولا عبدالبصیر زبیر ترتیب کړی مولا شیر احمد فاروقی شاعر د مشفق بادغیس